په مجموع کې د طالبانو سخت قوانین پر رسنیو د دې لامل شوی چې نږدې نیمایي رسنۍ په افغانستان کې بندي شي او په زرګونو خبریالان په ځانګړي ډول ښځینه خبریالان خپلې دندې له لاسه ورکړې دي. ډېری خبریالان له افغانستان څخه وتلي دي او یا هم د وتلو په درشل کې دي. دا وضعیت د افغانستان د راتلونکي یا د افغانستان راتلونکی کوم انځور ورکوي یا د افغانستان د مطبوعاتو راتلونکی کومې خواته بیایي؟ طالبان چې نړیوال مشروعیت او رسمیت غواړي، دا ډول کړنې د دوی لپاره څه عواقب لرلی شي او د دوی د حکومت د بقا لپاره به څه عواقب ولري؟ په دې او په نورو پوښتنو د پروګرام د دوه قدرمنو میلمنو نظر او تحلیل درسره شریکوو چې دا شیبه د سکایپ له لارې راسره مل دي، له اسپانیا څخه د ښځو د حقونو فعاله او خبریاله خدیجه امین او همداشان خبریاله شمله نیازی چې دواړه ته په خپرونه کې ښه راغلاست. تایم ډېره مننه کوم چې زموږ بلنه منلې ده. راځئ میرمن امین، لومړی پوښتنه به له تا سره مطرح کړم چې طالبان سخت لیواله دي چې نړۍ دوی په رسمیت وپیژني، د دوی سره عادي تعادل او اړیکې وپالي، خو د دوی داسې پرېکړې لکه پر رسنیو د دوی نوي محدودیتونه، پر ښځو د دوی سخت محدودیتونه، د نړیوال مشروعیت او رسمیت پیژندنې ترلاسه کولو لپاره د دوی هڅې څنګه اغیزمنوي؟ مننه، وخت مو په خیر. ستاسو ګران همکار ته او لیدونکو ته تازه خپل سلامونه وړاندې کوم. څنګه چې موږ ګورو کا طالبان غواړي چې دوی په رسمیت وپیژندل شي او دوی غواړي چې یو حکومت ولري، یو مشروع حکومت ولري، نو دا قوانین په څه معنا ده؟ دوی هر ورځ د افغانانو ژوند محدود کوي، هر ورځ خپل قوانین جوړوي، هر څه چې هغه غواړي. مونږ په اوس مونږ په کوم کار کې ژوند کوو؟ مونږ لکه په خوا هم دی، یعنی هر ورځ مونږ ګورو چې پنری کې څه پرمختګونه کیږي، او دوی راضي وایي چې پرسنوي کې د پرسنوي باندې محدودیتونه وضع کوي. نو دا په دې معنا ده چې دوی نه غواړي یو حکومت ولري، دوی نه غواړي چې د خلکو ترڅنګ ولاړ شي او خلکو ته خدمت وکړي. هر ورځ محدودیتونه، هر ورځ جنجالونه، موږ نه پوهیږو چې موږ په کوم قرن کې ژوند کوو. هر ورځ ژوند نور هم هلته بیخیږي. په افغانستان کې هیڅوک نه غواړي چې په افغانستان کې ژوند وکړي. هر څوک غواړي چې د افغانستان ووځي او غواړي چې بل ځای ته لاړ شي، چې خپل ځان یو په امن او ازادي کې احساس کړي. اوس هر چانه چې پوښتنه کوي، افغانستان د هغه لپاره یو زندان ته بدل شوی ده. حکومت غواړو، موږ هیواد غواړو، یا موږ غواړو چې کنټرول وکړو، یو زندان جوړ کړو د افغانستان نه، چې هر څه چې زموږ زړه وغواړي هماغه وکړو. دقیقا، په داسې حال کې چې د دوی ځینې محدودیتونه مخصوصا د رسنیو په برخه کې چې په رسنیو باندې دوی عمل کړی دي، دوی په خپله هم نه تعقیبوي. دې پوښتنې ته هم راځو. بله پوښتنه به داسې مطرح کړم میرمن نیازی، چې دې قانون سره د طالبانو په خپله مشران هم مخالفت لري. په مرکز یعنی کابل او لویو ښارونو کې لا هم نشرات نورمال جریان لري. څه فکر کوي؟ په افغانستان کې خبریالان او د رسنیو ادارې د طالبانو محدودوونکي پالیسۍ ته څنګه ځواب ورکوي؟ ډېره زیاته مننه. سلام تاسو ستاسو لیدونکو اوریدونکو ته. وختن هم د اندېښنې ځای ده د افغانستان لپاره، په مجموع کې د افغانستان د مطبوعاتو د رسنیو لپاره، چې موږ ګورو دوی ورځ په ورځ یو داسې محدودیتونه وضع کوي چې واقعا هم تمه یې نه کېدله. لکه څنګه چې دوی مخکې نه راغله، اول سر نه یو دوه درې میاشتې دوی ښه وخت، هغه وخت زه په افغانستان کې وم، په رسنیو کې کار کوو. هغې نه وروسته دوی ورو ورو خپل محدودیتونه د رسنیو په وړاندې شروع کړه. له هغې ورځې زما تمه وه چې داسې مې فکر نه کوم چې دوی به یو ورځ د ژوندیو موجوداتو شتون هلته بندوي. زما تمه داسې وه چې دوی به په مجموع کې د ښځو راتګ ورځ په ورځ په یو نه یو ډول باندې بندوي. ما په نظر دا هدي هم د هلکانو هم د نجونو د ټولو رسنیو کې د کار کولو د مخې نیولو یوه لاره ده. دوی مستقیم نه وایي چې تاسو نور په رسنیو کې کار مه کوئ، بلکې دوی داسې لارې برابروي چې څوک ونه کړی شي په رسنیو کې کار وکړي. ځکه چې کله د ژوندیو موجوداتو شتون هلته مناسب خو ښکاره خبر ده چې هلته به نور کوم انسان مخامخ نه راځي. او تاسو په خپلو خبرو کې
د دې یادونه وکړه چې دوی په مجموعي ډول باندې او په ډېر ښه طریقه باندې سوشل میډیا کاری، د ایکس پاڼه کاری، همداسې نور فیسبوک دی، کوم څه چې دوی غواړي هماغه مسایل تر خلکو ورسوي، او کوم وحشتونه چې دوی په افغانستان کې اوس روان کړي، کوم حالت چې روان ده ښکاره ده، رسنۍ خو د سترګې نه شي پټولی، خپل یو اندازه به خپروي، او دوی نه غواړي چې دوی دغه سیره افغانانو ته ورسیږي. نو دوی دا لاره ښه ګڼلې چې دا حل دغه څومره چې دوی رسنۍ اوس تر خپل کنټرول لاندې نیولي، هغه څه چې واقعا هم باید تر ملت ته ورسیږي، حقیقتونه چې مخکې د یو د ارتباطي پول حیثیت لري رسنیو د خلکو سره، چې د خلکو سو تر حکومت ته د حکومت غږ رسو خلکو ته، دوی غواړي دغه ارتباط له منځه ویسي خلکو د حکومت ترمنځ، چې دغه کړنې چې دوی اوس ترسره کوي یا دغه وضعیت چې دوی اوس روان کړی ښکاره ده چې هیڅ چاته د منلو وړ نه دي. باید موږ له ښوونځیو وکړو همداسې د خلکو لپاره کاروبار، تاسو باور وکړي زمونږ دا هیوادوال چې اوس د ایران په کوله کې خپل ژوند له لاسه ورکړ، همداسې نورې پېښې چې زمونږ هیوادوالو سره کېږي چې هغوی په قاچاقي لارې د هیواد څخه بهر ځي، دا څوک دا ولې دا وضعیت رامنځته شوی دی؟ دې لپاره چې دا هیواد دوی د خلکو لپاره یو زندان جوړ کړی، او بل دا چې موږ او تاسو د خپل ورځني ژوند لپاره مجبوره یو چې کار وکړو، خپل ورځنی ژوند مخته ویسو، کورنۍ فامیلونه لري، حد اقل باید کار وکړو. په افغانستان کې کار نشته، تاسو کار لره هغوی خپل کار له لاسه ورکړي. زموږ همدا اوس ډېری د رسنیو کارمندانو ګورې، هغوی ډېر په شاقه کارونو باندې په افغانستان کې بوخت دي، هغوی چې موکړې سول افغانستان نه وځي، خو بیا هم حد اقل ځان ته یو ځای برابر کړی، یو څه کړي دي، پاتې کړي دغه محدودیتونه، دغه محدودیتونه بله، دا محدودیتونه دوی ته هم که په یو ډول وکتل شي ضرر رسیږي، په دې چې دوی هم خپل د فعالیتونو انعکاس غواړي چې ولري او تر خلکو پورې خپل فعالیتونه د همدې رسنیو له لارې ورسوي. که رسنۍ نه وي نو خلک به څنګه پوه شي چې دوی څه کوي؟ زه غواړم دا یو څه یادونه وکړم چې تاسو ویلي چې دوی غواړي هغه خپل غږ تر خلکو ورسوي. دوی داسې خاص د خلکو لپاره څه نه دي کړي چې لیواله دي اوسي چې د دې رسنیو له لارې د غږ د دوی ورسیږي، یا دوی کامې د خلکو پوه شي چې دوی د هېواد لپاره څه کوي. دوی خرابي نه غیر بل څه نه کوي د هېواد لپاره. بله بله، میرمن امین، څه فکر کوي پر رسنیو کنټرول، سخت محدودیتونه لګول، ازادي د مطبوعاتو محدود کول ګټې طالبانو ته ډېر دي که خطرونه؟ دا خو ګټه هیڅ نه لري، ځکه چې څنګه چې تاسو ویل دوی به خپل کارونه څنګه به د خلکو په ترغونو ته به ورسوي چې څه کارونه کړي دي، نو دا ډېره منفي اغیزه لري، نه یوازې پر رسنیو باندې بلکې خلکو پر ژوند باندې، ځکه چې اوس ما وویل چې موږ په دې نړۍ کې په داسې وخت کې موږ ژوند کوو چې پرته له انټرنیټ، پرته له ټیکنالوژي ژوند هیڅ امکان نه لري، یعنی موږ ضرورت لرو. او دوی که غواړي چې مشروعیت ولري، یا دوی غواړي چې نړۍ هغوی ته په رسمیت وپېژندي نو دا دوی باید دا محدودیتونه لري کړي، پرېږدي چې خلک په آزاده توګه ژوند وکړي. او دا هغوی لپاره نه، د خلکو لپاره دا محدودیتونه خریده یو ډیر منفی اغیزه لري. بله، یو بل خبر هم دا میرمن امین مخکې میرمن نیازی ورته ډیر ښه اشاره یې درلوده چې پر رسنیو محدودیت په داسې حال کې ورځ تر بلې زیاتیږي چې د طالبانو سوشل میډیا اکاونټونه ښه فعالیت کوي، په ټویټر کې، په یوټیوب کې، په نورو پلاتفارمونو کې د دوی یوټیوبران ښه فعال دي. څه فکر کوي چې ټولنیزې رسنۍ د طالبانو د محدودیتونو لاندې څه رول لوبوي او څنګه تنظیمیږي؟ خب یوټیوب چې دی، یا رسنۍ چې دی، دوی داسې مدعا کولی شي چې زموږ نه دي، او دا رسنۍ چې دی دوی د رسنۍ نه داریږي، ځکه چې رسمي رسنۍ ډېر اغېز لري په یو جامعه کې، په یو هېواد کې ډېر مهم تاثیر لري، ډېر مثبت اغېز لري. د دې لپاره دوی داریږي که موږ رسنیو ته ازادي ورکړو، نو دوی به حقه حرکتونه چې دي نو دوی به خپره کوي. دا هغه رسنۍ چې د هغوی کنټرول لاندې دي، اوس هغه د هغوی په
خوالي باكل خبري كي مزبط شيان دي طالبانو باكل روان دقيقا لكر سنة فازادي ورقي ندوي خو هاغي قطوني چه افغانستان كي روان دي هاغا حالات چه روان دي پا افغانستان اغا بياناوي دام دينا دوي داري هم مسمادو ديتونا وزاكي چه هاغا قطوني دي نري فا خوب ونرسي دي رو خلق فونشي چه پا افغانستان كي روان دي بس مرمن يازي پا افغانستان كي يعني داسي حسي چه روان دي دام محدودتونا بعد طالبان و آره پکور دنن او بهر آمه افکار چنگ بدل کری؟ رانا جانی کسی در دوائی مداد افکار و بدلون چی دا با دی طالب و دی محدودیتون هیچ کلا بدل نسی زکر چی دا افکار دا مفکوره دی خلق و پشل و کار و پلی را خراج مرسلی دا نن که طالب محدودیت وزدی پتی را دوره که تا چیز طالب محدودیت وزدی او خلق و بر نگنم د دوی سره مافت وکړه نه خال ګور سره نه منې چې خال بدل شوی دی bale کورنۍ بدل شوی زمونږ د ساړې او فکر بدل شوی دا غو فلې ریفریټو سیم کوي تاسو د کلو خبره وکم چې حتی په کلیو کې وس خلک طالبان مخالف دي طالبان نه مني خو د مجبوري لامل چې تملار نه ساده په کلی کې اوسېږي په ډېر سختۍ او په هغه ظلم کې طالبان هغه ظلم په کلی کې کوي ځکه چې یعنی په مجموع کې ټول افغانانو سره د دوی دغه سلوک را بیا دغه څه نو زما په نظر باندې چې دوی چې کوم محدودیتونه وضع کوي دوی یې پروا نه لري ځکه چې د دوی هدف دغه ده چې خلک څو پېړۍ څو کلونه شاته وغورځي اوس په دوی د ښوونځیو په بندولو باندې څو نسل نجونې شاته درسونه او بالاخره اوس موږ ګورو چې په راپورتونو کې چې دی کم عمر انجونو دی ودونو مسله هم بیخی هاوش در رسیدلی زکه خلصه وکی انجونی بکن هاد اقل زبایت هست تا دست یادوانه وکم چه مور و پلار دی خپل و دغو اولادون لپاره روزی نشی پیدا کوای یا مانی روری نشی پیدا کوای مجبوره دی چه اغای و چه تا ورکی دی انجونی نو دغه سه په خلکو ژوند سخت کړی ورورو دغه د خلکو ژوند چې دوی اصل کاله مخکې کوم افکار خلکو ته ورکړي وه دی غواړي بیرته خل هغه حته راولي خو دا امکان نه لري د افغانستان په ګوټ ګوټ کې په هر کونج کې د افغانانو مفکوره دوی افکار ډېر بدل شوي دي د دوی څومره خواري وکړي که دوی رسنۍ بندې کړي بله یو نسل نجونې لرو یو نسل هلکان دغه فاصله بالکل دغه فاصله چې لا د مخه د طالبانو د حکومت او د ولس ترمنځ وو دا لا ډېری یا ورسته تر بلې ډېریږي خبر خبر ده بالکل دغه فاصله چې وا ځکه پخوا بیا هم یو خلکو چې تلویزیون روښانه کوي یو څوک په تلیده یو سهارنۍ خبرونه یو څه لیدل اوس دا هر څه بنسي ښکاره خبر ده چې مکمل د دوی ترمنځ فاصله داسې کېږي اساسو مخکنی خبره چې افغانستان یې د خلکو لپاره په زندان بدل کړی ډیره مننه کوم له بده مرغه چې نور وخت نه لرم چې دې بحث ادامه ورکوم له اسپانیا څخه د ښځو د حقونو فعاله او خبریاله خدیجه امین او همداشان خبریاله شمله نیازی استاسو د وخت او تحلیل څخه نړۍ مننه کوم په خیر وسئ ډیره مننه خو